ملګرو په خوا زمانه کې یو بچاو او هغه سرلس سپی و، په داسې سپی چې هغه ډېر خطرناک و. کله به چې یو نوکر غلطي وکړه نو هغه لس پوته به ورواچو او هغه نوکر به په سکنډونو کې ختم کړو. ډېر خطرناک سپی و. یوه پیره د یو نوکر نه غلطي وشوه، بچه سلامت لې راوسته، بچه سلامت پای باندې غصه شو، ورته وی دې هغه سپو ته ورواچوې، هغه لس پوته ورواچوې. کله چې دې ورواچو دې ورته وی چې بچه سلامت یو عرض درته کومه چې ما دستا لس کله خدمت وکړو او د هغې باوجود هم چې دې نه ته ما دې سپو ته اچې او لس کاله مې دله داسې خدمت وکړو چې لکه کم پتا باندې مشکلات او مصیبتونه راتلل نه هغې کا سره زه سات په سات ولاړم، اوږه په اوږه در سره ولاړم او ته ما سره دا کار کوې. خو بیا هم دا ستا خوښه ده، ځکه چې تا اوس حکم کړی دی، اډر دې کړی دی، دا خو منل غواړي. دا چلو که چې ما له اووه ورځې راکړه، اووه ورځې راکړه په اووه مرض باندې به زه راشم او چې بیا چې دی ما به بیا سپو ته ورواچې. بچه سلامت صاحب ورته وویل زه ټیک ده، ځکه چې تا ما لس کله خدمت کړی دی، بس پرېښود اووه ورځې ما پرېښود. اووه ورځې پس به نور نوکرانو ته حکم وکړو دې بچې دی نه دغه ته ورواچې، سپو ته ورواچوې. چې څنګه دې لړ دا نوکر دا چلو که چې هغې لسو سپو له ورغې، لسو سپو خدمت یې شروع کړه، لسو سپو خدمت یې شروع کړو، خدمت یې کو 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 هغه سپی یې داسې کړه، په ټایمې والله روټۍ ورکړه، په ټایمې والله اوبه ورکولې، په ټایمې چې دنه د هغې خیال ساته. هغه سپی دې سره ډېر زیات بلد شو. نو کله چې اوه مرض راغله، بچه سلامت صاحب اډر وکړو چې هغه کس راولې او سپو ته یې ورواچوې. کله چې هغه کس راغې میدان ته راغې او سپی یې بیې را پرېښودل، نو هغه سپی رامنډه کړه او ډایرکټ چې دنه دا نوکر صاحب مینه شروع کړه. بادشاہ سلامت صاحب ورته کتل او غصه شو چې دا څنګه کار دی، دی خو چې دنه ما ورته چې دی اخره دی چې دنه دا سپی چې دی دی خو دې سره مینه کوي، کله والله پخو چې دنه کلی، کله والله مخ کلی، کله والله مخ سټي، دا څنګه کار دی. بادشاہ سلامت هغه نوکر وی چې بادشاہ سلامت دستا ما لس کله خدمت کو، زمانه وړه غلطو شو او ته ما له دونه غټه صدا راکې، او د دې ما سره ورځې خدمت کو ورځې، او دې ما سره دومره مینه کوي چې ما نه خوري. بچا صاحب ته دا وینا هغه ډیر زیات پیمانه شو او ډیر زیات خپه شو چې ما له اسینو پکار. نو د دې ستوره نم غسه سبق حاصل کړ، د دې نم غدا سبق حاصل کړ، او دا سبق زتا سلم در کوم چې چرته هم سړی نه یو غلطي وشي نه داغه مخکنی خمه یې راوي، څنګه چې د چانه څه غلطي وشي په پریزنت کې داغه د پاس شغه خمه یې راوي. نن د پاره دا کپی دی، بلې ویډیو کې ملاقات کیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.